رحمان گراؤنڈ کتن کو تاسو ہوری دل بنگا چکم دے انن فا اسپیشل ایجوکیشن کے موجود کمپلیکس مردان کے تازو عبد وزیر صاحب چکم دین انن راغ او غی پخپل لاسو دل سیبل معشمان لا چکم دین سویٹرز او شوز چکم دین ورک او ڈیر پا شارٹ وقت کے زبوے مچے ڈیر بزی ٹائم دے دوی دا پارول چے خواہ میں سلم شروع دے دا سی دا پولیو دا غوم شروع دی خو زب دا خوگ مشر نا دا تا پوسکو مچے سنگ دی شارٹ ٹائم دون ٹائم پیو شارٹ ٹائم کی دی را لے دی اگا فروگرام اٹینڈ کا سلام علیکم سلام علیکم سلام سر جی منگ اولی دل تاس خو لگ ایموشنل اوم شوے پا سٹیج دا پاسے چے کلا ماشمان لم دا غور کل دی خواہ کو گورو ستاسو دیر یو بزی ٹائم دی سنگا سخ خیال بانی تاسو لکدیل دا ٹائم ورک و دل ترالے و دیدم ہاں بسم اللہ بانی سپیشل چلڈرن چیزی زمگا سے گورنمنٹ ہم پالیسی دا او مونگ ایز ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن ہم دیتا یو ڈیر اہمیت ورک و دی آر سپیشل یو خو دادا چی دی دا مزورے دا وجنا دی آغا رنگ موبیلیٹی آغا رنگ دی نشی اویل کا والے سمرا فیسیلیٹیز چیزا نور عام خلق اویل کی نو دی بانی ذات فوکس تے دا ایجوکیشن علاوہ دا دی فیسیلیٹیشن علاوہ زمونگ دا کوشش ہوئی چی دی پا ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹیز کے مونگ لگا دی نمخ کی سپورٹس گالا وشوا مردان لیول باندے او پا ایک مونگ کوشش ہو کوشش دا گالا لیول دا عام بچو دا گالا دا لیول نکم نوی ام دا گا سی با انشاءاللہ مخ کم دی سر سپورٹ کو جی گرانو کتو کو ڈپٹی کمشنر سے خبر تا سور دی مونگے او دماغ لو چرتم مزے مونگ سرو سے میرے میرے بن میں بھرا ہے زیادہ فلیور یہ کیا کر رہے ہو تمہیں تو پتا ہے پھر میرے ٹیلنٹ کا تیرا ہے اور میرا ہے نیو کرکرے سالٹ اینڈ پیپر مستی ٹرائی ناؤ مقصد دا اسپیشل ایجوکیشن ڈائریکٹر سید علی بخش صاحب چکم دینو موجود دی اغین بوم پدی ننی پروگرام بارک یو سوتا پوسونا کو سلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دا سنگا پ یو اپ تک دو پروگرامونا ڈپٹی کمشنر صاحب سنگا زدین مخ کی ڈسٹریبیوشن شو خو پدی اپ تک بیا ہو شو وجہ صدا بسم اللہ الرحمن الرحیم زو د خپل ڈپٹی کمشنر صاحب محمد عابد خان وزیر صاحب ډیر مشکوری ما بلکہ زبد کمشنر صاحب مترزیب صاحب ډیر شکریہ ادا کما چې کله نه اغه د سپیشل ایجوکیشن تراغلی دا غی نه پس پس بار بار دا غی دا دغه دی چې سپیشل ایجوکیشن مونږ څنګه سترنتن کو څنګه امپاور شي څنګه مطلب دی کې دا چې سوره د دې مشومان سمسلی دی هغه حل شي نو په دې سلسله کې مونږ غی سره خبره وکړه بیا پاږی کې مطلب دې چې کوم فزیکل مشومان مونږ سره جسمانی معذور وو هغه کې سا اپریشن یې وش پګ غیم دا غی دا وعده وکړه ان شاء الله دا غی لپاره پروسس شروع دی چې دا غی هغه کریکټنس او کدل تک کې کې لاهور کې کې نو دا زړه ډیر مشکور مچ سوره پیسې سوره خرچه پدې کې یو خدا خبره بل د هیرینګ امپیرمنت لپاره مونږ تا غی اوس چې دینو یو 12 لاکھ روپیه ریلیز کړی چې دې لپاره تاسو مطلب دې هیرینګ ایډز والے دائم دا غی مشکوری ما گرانو کتون کو دا اسپیشل ایجوکیشن ڈائریکٹر سید علی بخش صاحب دی خبر ہے چی کمی ریکوائرمنٹ منگا ورکڑی دی ورتم ویلی دی ڈپٹی کمشنر مردان عبد وزیر صاحب تا نو اغینن دا وعدہ وکلا چی بالکل دا بچ کم دینو پورا کو منگا با ترحاق پورا کے دو پوری چی کم دینو انتظار کو ایو رض بیا چی کم دینو ستاس خدمت کے رازو کلے چی دا ریکوائرمنٹ برابر شی مایو سب جان لے اجازت راکے دا اللہ پامان